په دې وروستیو کې یو ځل بیا د موقت حکومت جوړېدو آوازې ګرمې شوې دي. خو ولسمشر غني بیا د سی ان ان خبري شبکې سره په یوه تازه مرکه کې ویلي چې د افغان ولس د ارادې په اساس به واک منتخب ځایناستي ته وسپاري، کوم چې د ده په خبره د ټاکنو په وسیله به واک ته رسیږي. ولسمشر غني همدارس په دې مرکه کې ویلي چې د طالبانو ځان غوښتنه به د سولې پر روان بهیر منفي اغېز وکړي. د انکمینګ بایدن ادمنستریشن از ان امینس اپورتونټی. زما یوازینی موخه دا ده چې واک د خلکو له ارادې سره سم خپل منتخب ځایناستي ته ولیږدوم، چې ورسره به زموږ د ځواکونو او خلکو چې قربانۍ ورکړي قدردانۍ وشي. نړیواله ټولنه او سیمه ییز هیوادونو موږ سره د یو خپلواک دیموکرات متحده سوله ییز افغانستان باندې موافقه کړې او دا هدف باید ترلاسه شي. خو ولسمشر غني خبرداری ورکړی که طالبان وغواړي خپلواک پر نور وتپي نو د سولې د دې روان بهیر پایله به منفي وي. نوموړي زیاته کړې چې افغان ټولنه شاتګ نه غواړي او په وینا یې هغه ټولنه نه ده چې د طالبانو پخوانۍ تګلاره ومني. یو څه باید واضح وي او هغه دا چې افغان ټولنه شاتګ نه غواړي او موږ داسې یوه ټولنه نه یو چې د طالبانو پخوانۍ تګلاره ومنو. هغه په هدیره کې سوله وه. موږ مثبته سوله غواړو چې موږ ټول وکولی شو په ګډه خپل اختلافات حل کړو، یو بل غېږ کې ونیسو او په ګډه افغانستان بیا ورغوو. ولسمشر اشرف غنی په یاد مرکه کې زیاته کړه چې له 2015 زیږدیز کال راهیسې په افغانستان کې 90 امریکایي سرتیري وژل شوي، خو په دې موده کې 40,000 ملکي افغانان او افغان سرتیرو خپل ژوند له لاسه ورکړی دی. نوموړي وویل چې د امریکا منتخب ولسمشر جو بایډن یو ښه چانس لري چې له افغانستان سره له نږدې په ګډه کار وکړي. Afghan society is not willing to go back. د دې لپاره چې په افغانستان او سیمه کې د امریکا ګټې واضح وي، په سیمه او افغانستان کې سوله او ثبات رامنځته شي، نو د سولې پروسه باید د افغان حکومت او افغانانو په مشرۍ او مالکیت ترسره شي. د غراز ولسمشر ټینګار وکړ چې په افغانستان کې د بهرنیو ځواکونو راتلونکی حضور هم باید روښانه وي. هغه ټینګار کړی چې په افغانستان کې د امریکایي ځواکونو د پراخو حضور پلوی نه دی. د امریکا نوی ولسمشر باید خپله پریکړه وکړي او د هغې په رڼا کې د ګډو ګټو د تامین لپاره د دواړو لورو هوکړې له مخې یوه لاره غوره کړل شي.